اي خوب می ولید په مکه کې ګرځیدم زاید الله خانه کابین تاویدم زاید نو بیت الله کې د لبیک چغناری ونوای یا پسر تور درب در کې جړې دم زاید نو کوم سات چې فارغ آئے شم د عمرې ننو آئے او د صفائے او د مروائے په طرف تل مزائے نو ادری دم دائے زمزم د کل رائے خواتنو آئے او خوشالی وزڑ کی ډیر خوشالی دم زائے نو کوم سات جی فارغ آئے شم د عمرې ننو آئے او د صفائے او د مروائے په طرف تلم زائے نو ادری دم دائے زمزم آئے د گل رخواتنو آئے او خوشالی وزڑ کی ډیر خوشالی دم زائے نو د مکی نه مدینې تای چې روان شمای او د زیبای نبی په خوای کې ودرېدم زای نو سلامونه مې کول صدیق عمر ته نو آیا خو په دیدن مې د جانان نه مړېدم زای نو سلامونه مې کولای صدیق عمر ته نو آیا خو په دیدن مې د جانان نه مړېدم زای نو ہے افسوس چې نه لوخړه او نه لمبه شم خدایا او واپس چې د جانان نه مې راتلم زای نو ہے افسوس چې نه لوخړه او نه لمبه شم خدایا او واپس چې د جانان نه مې راتلم زای نو پسائل ہدایت شائے درب احسان دینو آئے او تصور کی می جانان لطلم رات لمزائے